سلامونه هایلایټ ته ښه راغلی. زه صفي الله ستانکزی یم. د طالبانو او پاکستان د اوربند د هوکړې په اړه دویم دور ناسته سبا په استانبول کې ترسره کیږي. دواړو خواو د اکتوبر په 18مه په دوحه کې د قطر او ترکیې په منځګړیتوب په اوربند سلا کړې وه. د طالبانو دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد چې د افغانستان په استازولۍ د پاکستان له دفاع وزیر خواجه محمد آصف سره د اوربند هوکړه لاسلیک کړه، وایي چې په استانبول کې به د اوربند د پلي کېدو په لارو چارو او داسې میکانیزم خبرې کیږي چې نه یوازې افغانستان او پاکستان بلکې سیمه کې دوامداره سوله او ټیکاو رامنځته کړي. د امریکا ولسمشر ډانلډ ټرمپ ډاډ ښوولی چې اسرائیل به لویدیځه غاړه له خپلې خاورې سره ضمیمه نه کړي. ښاغلي ټرمپ د اسرائیلو لخوا د لویدیځې غاړې د الحاق د هڅو په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې دا خبره کړې ده. د امریکا ولسمشر همداراز له ټایم مجلې سره په یوه مرکه کې چې پنجشنبه خپره شوې خبرداری ورکړی چې د عربي هیوادونو ته په دې تړاو ډاډ ورکړی او که دا کار وشي نو د ده په خبره اسرائیل به د امریکا ټول ملاتړ له لاسه ورکړي. د رزمي لوبو افغان لوبغاړي احمد ولي هوتک په بلاروس کې د اتلولۍ کمربند وګاټه. هوتک په WKTF سازمان کې چې لوبې په مینځ کې وشوې مرکزي لوبه وکړه. هغه وتوانید خپل روسي سیال د سبمیشن په مټ ماته او د اتلولۍ کمربند وګټي. اخو په UFC کې د شنبې په شپه افغان پیژندل شوی لوبغاړی نصرت حقپرست لوبه لري. حقپرست به د UFC په 321مه دوره کې له استرالیایي لوبغاړي کیلیان سالکلیټ سره د مبارزې ډګر ته ښکته شي. نصرت حقپرست تر دې دمه 18 لوبې ګټلي او 15 یې بایللي.